البقره مدني سورت او 206 آیتونه لري. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نامه پیل کوم چې پر ټولو مهربان ډیر لورونکی دی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُم مِّن دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ. او کله چې مستاسو یعنی یهودو نه دا لوز واخیست چې یو د بل وینې به نه تویوئ او یو بل کور کلي نه باسئ، او بیا مو اقرار هم وکړ او تاسې د دې وعدې شاهدان هم وئ. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. خو بیا هم تاسو هغه یاست چې یو بل وژنئ او خپله یوه ډله کور کلي نه وباسئ او د دوی په وړاندې په ګناه او دشمنۍ د هغوی د دشمنانو مرسته کوئ، او که هغوی د دشمن بندیان درته راشي نو د خلاصون لپاره یې فدیه هم ورکوئ، حال دا چې ویستل یعنی شړل یې هم در باندې حرام و. ایا نو د کتاب څه برخه منئ او څه نه منئ؟ نو له تاسو نه چې هر څوک داسې کوي سزا یې دنیایي ژوند کې له سپکاوي پرته بل څه نه ده، او د قیامت په ورځ خو به ډېر سخت عذاب ته ورګرځول کیږي، او الله خو ستاسو له عملو څه بېخبره نه دی. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. دوی هماغه خلک دي چې د آخرت بدل کې دنیایي ژوند اخیستی، نو نه به ترې عذاب سپک کړل شي او نه به یې مرسته وشي. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. او بېشکه موسی علیه السلام ته مو کتاب ورکړ او له هغه وروسته مو نور ډېر رسولان ولیږل، او همدارنګه د مریم زوی عیسی ته مو ښکاره نښې ورکړې او په سپېڅلي روح مو د هغه ملا وتړله. ښه نو دا څه خبره ده کله چې یو رسول تاسې ته هغه څه راوړل چې پر نفسونو مو نه هوارېده نو لویي مو وکړه، بیا مو یوه ډله دروغجنه وبلله او بله ډله مو وژله. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. او ویل زمونږ زړونه په پردو کې دي، نه بلکې د کفر له امله الله پر دوی لعنت کړی، نو ځکه ډېر لږ ایمان راوړي. ولما جاءهم كتاب من عند الله
الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. او کله چې د الله لخوا یو داسې کتاب یعنی قرآن ورته راغی چې له دوی سره د موجود کتاب یعنی تورات تصدیق یې کاوه، نو د دوی حال ته ګوره. مخکې به په همدې قرآن او محمد صلی الله علیه وسلم سره پر کافرانو بری غوښت، خو چې کله ورته هغه څه راغی چې ښه یې پیژندی نو پرې کافران شول، نو پر داسې کافرانو دې د الله لعنت وي. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. په ډیر بد شي ځانونه وپلورل، دا چې هغه څه نه مني چې الله را نازل کړي، د هغه حسد له امله چې ولی الله له خپلو بندګانو څخه چې څوک غواړي خپل فضل پرې نازلوي، نو له یوه غضب سره سره په بل غضب اخته شول، او کافرانو ته سپکوونکی عذاب دی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. او چې ورته وویل شي په هغه څه ایمان راوړئ چې الله را نازل کړي، نو دوی وایي موږ یوازې هغه څه منو چې پر موږ نازل شوي دي، یعنی تورات، او له هغه پرته په هر څه یعنی نورو آسماني کتابونو کفر کوي، حال دا چې هغه حق او له دوی سره د شته کتاب تصدیقونکي دي. ای رسوله ورته ووایه ښه نو که تاسو رښتیا مؤمنان وئ نو لومبی مو ولې د الله نبیان وژل؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. او یقینا په خپله موسی علیه السلام څرګندې نښې درته راوړې وې، خو بیا هم تاسو خوسی معبود ونیو، حال دا چې تاسو ظالمان وئ. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. او هغه وخت یاد کړئ چې کله مو له تاسې ټینګ لوز واخیست او تور غر مو در باندې پورته کړ او درته ومو ویل څه مو چې درکړي ټینګ یې ونیسئ او خبره واورئ. دوی ویل واورېده خو منو یې نه، او د کفر له امله یې د خوسي مینه په زړونو کې ورننوتې وه. ورته ووایه که تاسو مؤمنان یاست نو دا ایمان خو مو په ډېرې بدۍ ګماري. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ورته ووایه که الله سره د آخرت کور له نورو خلکو پرته یوازې ستاسې دپاره وي لکه تاسو چې وایاست، نو د مرګ هیله یعنې غوښتنه خو وکړئ که رښتیني یاست. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم
والله عليم بالظالمين. او هیڅ کله به یې هیله ونه کړي د هغه څه له امله چې لاسو یې وړاندې لیږلي، او الله خو په ظالمانو ښه پوه دی. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. او خامخا به دوی له ټولو خلکو زیات د ژوند حریصان مومي، او له هغو نه هم چې مشرکان دي. هر یو یې دا غواړي چې ارمان 1000 کاله عمر ورکړی شوی وای، خو د عمر اوږدېدلې هم له عذاب ژغورونکي نه دي، او څه چې کوي الله یې ښه لیدونکی دی. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. ورته ووایه څوک چې د جبرائیل دښمن وي نو هغه خو قرآن د الله په حکم ستا په زړه را نازل کړی چې د پخوانیو کتابو تصدیقونکی او د مؤمنانو لپاره هدایت او زیری دی. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. هر څوک چې د الله ملائکو یې رسولانو یې خصوصا د جبرائیل او میکائیل دشمن وي نو خبر دی وي چې الله هم د کافرانو دشمن دی. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. او بېشکه تا ته مو څرګند آیتونه را نازل کړي چې له سرغړاندو پرته بل څوک نه پرې کافر کیږي. أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. او آخر دا د څه له امله کله هم چې دوی کومه ژمنه کړي نو یوې ډلې هغه شاته غورځولې بلکې لا زیاتره یې ایمان نه راوړي. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. او کله چې د الله له لوري یو داسې رسول ورته راغی چې له دوی سره د موجود کتاب تصدیقونکی و نو له اهل کتابو نه یوې ډلې د الله کتاب داسې شاته وغورځاوه لکه دوی چې په هیڅ نه پوهېدل. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. او په هغو منترونو پسې شول چې شیطانانو یعنی پیریانو به د سلیمان علیه السلام په پاچاهي کې لوستل
او سلیمان خدا کفر نه و کړی بلکې شیطانانو کفر کړی و چې خلکو ته یې کوډي او هغه څه ور زده کول چې بابل کې پر 2 ملائکو هاروت او ماروت نازل شوي وو او هغوی دواړو به تر هغو چاته څه نه ورښودل څو چې ویل به یې موږ یوازې ازمیښت یو نو ځان مه کافر کوه نو له دوی به یې هغه څه زده کول چې په هغه سره به یې د میړه او میرمن ترمنځ بیلتون کاوه حال دا چې دوی د الله له خوښې پرته په دې سره هیڅ چاته هم تاوان رسونکي نه وو خو بیا هم دوی هغه څه زده کول چې تاوان یې ورته کاوه او هیڅ ګټه یې نه ورته کوله او په دې هم پوهېدل چې هر څوک یې وپیري د هغه لپاره په آخرت کې ښه برخه نشته او خامخا یې ځان په ډیر بد شي وپلوری ارمان که دوی پوهېدلی ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون او که دوی ایمان راوړی وای او تقوا یې کړې وای نو د الله لخوا بدله به خامخا غوره وه خو که دوی پوهېدلی يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ای هغو چې ایمان یې راوړی راعنا یعنی خیال مساته یا کوم شکنځل د مه وایاست انظرنا یعنی مونږ ته راوګوره ووایاست او خبره ښه واورئ او دې کافرانو ته دردناک عذاب دی ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم څوک چې کافر شوي هم له اهل کتابو او هم له مشرکانو دا نه خوښوي چې پر تاسې یعنی مؤمنانو د خپل پالونکي له لوري څه ښېګڼه رانازله شي خو الله چې چاته وغواړي د خپل رحمت لپاره یې ځانګړی کوي او الله خو د ستر فضل څښتن دی صدق الله العظيم